أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. सूरत बकरा अवल सिपारा आयत नंबर 76 अव्यायम. वइज़ा लक़ुल्लज़ीना औ कला ची दुई मुखामखशी यानो मुहर्रिफीनो सरावा. परुनी सबक की द यहूदो बला डला तेरा शवे वा हगा मुलियान चे हगुई तहरीफ माना दा पा हरफ आतफ बांदे वाव सरा जिक्र कड़ा. वइज़ा लक़ुल्लज़ीना दे मुनाफिकानो बदा कार कवलो चे कलब मुसलमानानो सरा मिलाव शवल वर्तवे बे नजी ज़मंग स्तासो वा खबर दा यो दीन दे मन खो शुक्र दे मसलम अनुजी तासु सर मंगे व खबर दा अजमंगा मौली से बला रजम दा मसाला कवला बला रजी दा मसाला कवला यानी दा से खबरें बे उकड़े च गबद मुसलमानानो द अकीदे मुताबिक वे चेरे जी जमंग मुला से बला रजम वे छे आखिरी नबी बराजी ओ गबदा से खुल स्त्रगी वी तोरे रांजत बे च कप की कुदरती लगी दिली गोंगरियाले गोड़गतो वी खतबई वी और दरमियाना कद बवी और दा सिखल तक स्पिन बवी दा मंगा मौली से बला रजम दावे नो बिया बची कला द मुसलमानानो सर मुलाकात ना वापस रागलल दे मुलियानो सर मिलाव शवल च दा कम मुलियानो तहरीफ कवलो दुई बवर्तवे च तासो अलता वर्गली वे अगुई सर मुलाकात करे दे अगुई दर्स के नास्त वे दा अगुई बयान के नास्त वे او تاسو ورته هغه خبرې کوي چې سبا تاسو سره د هغوی لانجه راشي د الله په مخ کې یا د تورات په معامله کې نو تاسو باندې به دلیل نیسي چې تا ولې داسې نه وي ستاسو تورات کې داسې نه دي راغلي نو لہذا مقصد دا و چې کني تاسو هغوی ته خپلې خبرې مخایه په خبره پوهیږئ. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ لَقُوا هغه فریق چې منافقان دي ضمیر هغه تراجع ده هغوی با چې کله ملاو شو مخامخ بشو مومنانو سره نو قالو وی بی آمنا منگا ایمان راوڑے دے زمنگ ستاسو یو خبر دا. وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ اول بعض نا مراد منافقین د یهودو دی دویم بعض نا علماء د تحریف کولو والا مراد دی. سمانا کلا بچی بیا دا منافقان لاړ لهغو ملیانو لا خلا بعضهم الى بعض دا منافقان بلاړل اخپلو هغو ملیانو لا چې چا با کتاب د الله کی تحریف کولو غلطه معنی به کولا. قالو
نو هغو مولیانو باورتوي اتحدثونهم تاسو هغوی لا خبر ورکوي یعنی مسلمانانو ته تاسو هغه خبرې کوي کمې خبرې چې زمونږ تورات کې راغلي دي منږ ته پته دا خلقو ته پته دا خو مخایې که نه د راز خبرې ورته مخایې اتحدثونهم حدیث نه وتلی دی هغه کلام ته وایي چې په طریقه د نقل سره راغلی وي بما فتح الله علیکم مطلب داو چې اقوال ښکاره کول د علم یعنی کم علم چې یهودو سره ور سره دی مسلمانو ته پته نشته چې تورات کې هم د دې نبی صفت راغلی دی تورات کې هم داسې راغلی دی چې یو نبی به راځي نو تاسو ورته دا د راز خبرې ولې ښایې خپل معلومات ولې شیر کوئ مسلمانانو سره بما فتح الله علیکم بما بینه الله لکم من العلم بصفت نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وناته تاسو ولی هغه خبرې ښایې چې هغه د رسول الله په باره کې راغلی دي داسې مه وایې چې ستاسو د نبی صفت زمونږ تورات کې هم راغلی دی بیا به د مسلمانانو سترګې څلور شي وی بچو هو زمونږ نبی خو واقعي په حقه باندې دی وګوره تورات کې هم ذکر راغلی دی او یا چې موږ سره کله معامله راشي یا مناظره راشي نو بیا به در پسې دغه تورات راخلي چې ګوره تا راته ویلي وو چې د تورات کې راغلي یا خپل واقعات خ او بد م بیانوي مسلمانانو ته چې یاره په موږ باندې د الله د حکمونو نه منلو کې داسې عذابونه زموږ په مشرانو راغلي وو او زمونږ مشرانو باندې الله داسې انعامات هم کړي وو خو زمونږ مشرانو نه منله بیا یې غر پې اوچت که بیا داسې وشول دا ورته مه وایې بیا به پې غور درته کوي مسلمانان چې مړه تاسو خو هغه خلق یې چې الله در باندې ډېر انعامات کړي وو خو تاسو نه سړي کېدی بیا یې دله عذابونه درکړم نو مه ښایه ورته د حق خبرې لیحاجوکم به عاقبت دا دی چې هغوی به بیا دلیل نیسی لام د عاقبت د پاره دی یا لام په معنی د کی باندې مولیان پې پوهېږي د سببیت د پاره راځي اتحدثونهم سره تعلق لري یعنی تاسو خبرې خودل به هغوی ته سبب جوړ شي د دلیل د نیولو او د مقابلې د ګټلو نو مورته ښایې دا خبرې عند ربکم دلیل به نیسي په نزد د رب دستاسو عند ربکم نه مراد یا خو آخرت دی څه مطلب په ورځ د آخرت به در باندې حجت جوړیږي چې مړه ما ته دې ویلي وو تا له ښه معلوم و چې کتاب کې دا راغلي دي خو منل دی نه یا فی کتاب ربکم د الله په کتاب کې یعنی تورات او داغه په حکم کې به تاسو باندې دلیل نیسي تورات به در پسې راخلي چې ګوره تا ما ته ویلي وو دغه دی تورات کې راغلی دي چې داسې نبي به راځي نو افلا تعقلون علما ورته زوره نه ورکوي دا معاندین علما چې دا منافقینو ته د زورنې دپاره وایي افلا تعقلون چې مړه تاسو سړي ولې نه جوړېږئ عقل نه کار ولې نه اخلئ هغه خبرې چې کومو خبرو باندې سړی پړیږي معامله کې هغه خبرې ولې تاسو مسلمانانو ته ښایئ یعنی مې ورته ښایئ الله زوره نه ورکوي الله فرمایي چې دا دومره احمق دي دوی ته لا دا هم پته نشته چې الله ته هر څه معلوم دي الله نه څه پټېږي اولا یعلمون ان الله يعلم ما يسرون وما يعلنون اولا يعلمون ايدوی نه پوهیږي ان الله چې یقینا پروردگار عالم یعلم
پوه دے ما په هغه څه باندې یسرون چې پټوي دوی وما او په هغه څه باندې هم پوه دے یعلنون چې دوی ښکاره کوي. یعنی رب العالمین نه څه پټ هغه ته خو هر څه پته ده. نو دا زورن ورکوي علماء او معاندینو ته زمونږ پروردګار عالم. منافقانو ته هم زورن ورکوي چې مړه تاسو الله نه څه پټوئ. لا یعلمون او لا یعلمون کی ضمیر علماء و منافقانو تراجع دے ما یسرون و ما یعلنون کی ہر پټو ښکاره شی شامل دے. او دا دلیل دے پا دے خبر باندے چھ دا اللہ علم پا جزیاتو باندے ہم محیط دے. منطقیانو باندے رد دے. مناطقہ وئی چھ دا اللہ علم پا کلیاتو باندے شتا دے او پا جزیاتو باندے نشتا. دے زینا معلومیگی چھ دا غلط خبر دا. یعلم ما یسرون و ما یعلنون ہر چھ اللہ تا معلوم دی. ومنهم امیون لا یعلمون الکتاب الا امانی وانهم الا یظنون. ومنهم او بعض دوینا امیون آمیان خلق دی ان پڑھاو. لا یعلمون الکتاب چن پوہیگی پاسمانی کتاب باندے الا امانی مگر روان دی پارزوگانو خواہشاتو پسے. وانہم او ندی دوئی الا یظنون مگر دوی اٹکل کوي. دیزے کی دریم فریق اللہ ذکر کئی آغا امیان چی آغا پا دا اللہ کتاب باندی نپوئیگی صرف تلاوتی کئی معنی نئی خبر ندی. دیزے کی دیر اہم خبر ہے. زمانگا امت پا دے خبرہ دوکا کڑے شوے دے او پا دے خبرہ دوکا کیگی چی یر جی دا آیت خود یہودو پا بارکے دے. یر جی دا آیت خود نسواراو پا بارکے دے. یر جی دا خو مشرکین مکہ پا بارکے دے. نو مسلمانو لدا تأثر ورکی چستاسو پا بارکے ندے. ما تیرو سبقونو کے کتاسو تیادوی دے باندے دیر مضبوط دلائل ویلیو چی قرآن کریم الحمد نونی ستر والناس پورے دا مسلمانانو تراغلے دے. دا مسلمانانو کتاب دی کے کد یہودو خبری دی ہم دو مسلمانانو دو پویولو دو پار دی. دی کے دیکھ نسوارو خبری دی ہم مسلمانانو تا دا عبرت دا پار دی. دی کے کد تیرو قومنو خبری دی دا ہم مسلمانانو تا دا تنبیح دا پار ذکر دی. دی دا پار اندی ذکر کری چکنی یہودو فلانے کار کولو نو آگوی تما عذاب ورک نو تای کوا تالے ندر کو. دا سے خونشتا کنا کچری راغلیوی چی یہودو انکارو کو دا اللہ دا حکمنا اللہ آگوی تبا کرل. نو مانا دادا چی تا انکار کهو کی تبا هم تبا کیگی. آگوی خوش ارزو گانے کولے نو کت خوش ارزو گانے کوے نو تو هم آغا سڑے. حدیث مبارک میں در تویلے ہو چی رسول اللہ فرمائی چی دا امت با بالکل لکلویش چی بللویش تی سرا برابر ہوئی. زما امت با دغسی یہودو پس روانوی او دوی کی با ٹولی آقا خامیانی رازی کمی چاگوی کی دی. او بیا زمانگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ہم فرمائی لی دی چی دادرے او یا ڈلی بجوڑی گی دے کے بدوا او یا ٹولی جہنم تزی صرف یو ڈلا بجنت تزی. آگا کم ڈلا دا چی آگا دا اللہ او دا اللہ دا رسول پا طریقہ باندے روانا دا ما انا علیہ و اصحابی باندے دا. آگوی کی چی دا یہودو دا نسواراو صفتنا قبائح راغلی ندی. نو مسلمانو تا داوی دا فلانے آیت دا فلانی پا بارکے دے دا فلانے آیت دا فلانی پا بارکے دے. نو بیا خو قرآن ٹول دا چا پا بارکے دے زمان دا پارا خو بیا پا کی شیم نشتا. نو دیزے کہ اللہ یہود لائے وازورن ورکی وی چی دوی کی آمیان دی ان پڑھ دی دا اللہ دا کتاب نا خبر دی
هغوی له مولیان چې کمې ارزوګانې بیانوي دوی هغې پسې روان دي. دا د یهودو صفت ته او که د هغوی غیبت ته؟ دا د هغوی غیبت ته، دا د هغوی بد ویلی کیږي، دا د هغوی مذمت بیانیږي چې کنی یهود ښه خلق نه دي، دا امیانی چې دي کم چې د الله د کتاب نه ځان نه خبرئ دا ښه خلق نه دي. او مولیانو پسې چې په پټو سترګو روان دي دا ښه خلق. نو د دې دا معنی شوه چې کنی دې امت کې چې کم امیان په پټو سترګو مولا پسې روان دي نو هغه ښه خلق دي. الله فرمایي چې یهودو کې امیان وو د الله د کتاب نه ځان نه خبرولو، نو الله د هغوی نه د ناراضګۍ اعلان کوي چې دا ښه خلق نه دي او دا د یهودو دریمه ډله ده او دا هغه خلق دي چې دا جهنمیان دي. د دې معنی دا ده چې مسلمانه ته د دې شي نه ځان وساته چې ته داسې نشې چې د الله د کتاب نه ناخبره وي او مولا څه وایي ته ورپسې روان وي. په دې خبره پوهېږې؟ مذمت ته د یهودو. نو چې د کمې ډلې مذمت ته هغه ډله مسلمانو کې هم ښه نه ده، نو پکار دی چې مسلمان د الله په کتاب ځان هلکه په دې خبره پوهېږې؟ دې مسلې نه خلکو ډېره لویه نخره جوړه کړې ده. یره جي مفتی صاحب ویلي دي چې څوک د قرآن ترجمه نه کوي نو هغه له ثواب نه میلاویږي تش تلاوت باندې. مفتی صاحب په دې باندې مستقل کتاب لیکلی دی، البرهان علی من اعرض عن القرآن. په هغې کې آخري چپټر مکمل په دې مسلې باندې دی. نو دا ټوله مسله چې هغه 25-30 صفحاتو باندې شامله ده، مشتمله ده، یا دې نه هم زیاته. او تا ته یوه جمله راواغسته، تا زما د کتاب ټول مفهوم پوره ادا که. زما د خبرې مفهوم دا دی چې کم سړی د الله کلام ولولي، اول شروع وکي وړوکی بچی دی، د قرآن الفاظ وی مولا ته قاری له ورځي او راځي، قرآن ختم که د الف وایي، با وایي، تا وایي، سا وایي، نو دله ثواب ملاویږي. ځکه چې د ده مخکې اراده ده د نور علم کولو چې زه به د الله د کتاب نه ځان خبروم، زه به د الله کتاب ځان معلوموم. نو دی چې یو دس کوي، د کور نه راځي، د قدمونه اخلي، د الف با تا سا وایي، د صورت فاتحه پکې وایي، د قاعده وایي، الف لام میم وایي، سیقول السفهاء وایي، په یو ټکي هم دی نه پوهېږي، ماشوم دی، خو دله ثواب ځکه چې مخکې اراده لري چې دا د الله کتاب دی، د ده زده کول په ما فرض دي، دا به زه زده کوم. یو هغه سړی دی چې هغه دا قرآن په الفاظو ووی، نه دا د خدای کتاب دی ګڼي، نه ته دی ځان خبرول غواړي، او نه د ده په عقیده کې دا شته چې زه به د دې نه ترجمه زده کوم، زه به د دې کتاب نه ځان خبروم. 10 کاله، 20 کاله، 50 کاله، 60 کاله، 70 کاله، 80 کاله تش قرآن ته اړم دی، تش الفاظ د قرآن وی، نه د معنی زده کولو شوق شته، نه تړپ شته، نه اراده شته، دې سړي له ثواب نه میلاویږي. ځکه چې دی د الله فرض پرېږدي او د فرضو په پرېښودو ثوابونه. دقه آیت دغه خبره کوي، ورته خو غوږ شه. دې کې دریمه ډله ده د یهودو. ابوالعالیه امام مجاهد د تفسیر لوی امام دی، هغه وایي چې دا هغه خلق مراد دی امیان چې بی دلیله خبره مني، مولا ورته څه وایي د سره بصیرت نه. که څوک ورته وایي چې اولیاء مدد کولی شي نو دته د قرآن آیت د ویلی نه دی، چې دی ورته وایي چې یاره جي پلني آیت کې خدا راغلی دي، نو دې نه وایي هغه خلق مراد دي. منهم کتابیان انپڑھ، یعنی آسمانی کتاب ورته راغلی دی، خو ویلی معنی زده کړې نه ده. او دا خلق دی امت کې هم شته. امیون جمع د امی ده،
امی منصوب دے مور طرف تا سڑے مور نہ پیدا شی نو داغ صفت دائی چاگا ہیچ شی نہ خبر نو دا سڑے ہم امی تا امی زکوائی چے دے دا سے ان پڑھ دے چے کم ورز دو مور نہ پیدا ہو دا چشی نہ نو خبر آغا سے نن ورز ہم دا چشی نہ خبر نہ دے تکشین امی چی وطوئی تاسو امی وطوائی دا اصل کے ٹکے امی دے نو امی جوڑے دل پہ انسان کے دا قباحت تے دا تعریف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ بارکی دا مدح دا پیغمبر دا پارا امی کی دل صفت تے دا نور و مخلوقات دا پارا امی کی دل صفت ندے مزمت تے پہ دی خبر پوئے گی رسول اللہ کی صفت تے لکا نارے نسڑی کی غفلت نارے نسڑے چے غافل وی دا پہاگ کے مزمت تے خو خزا چے غافل وی پزلو خبرو کے گوتے نوئی ہر طرف تے توجہ نوی نو دا پا خزو کی صفت تے قرآن چے دا خزو صفت کوی نو المؤمنات الغافلات وی آغا مومن خزے چے آغا غافلی دی ہیچ نا خبری ندی نو غفلت پا خزو کی صفت تے سڑیو کے مزمت تے دغا سے امی کے دل ان پڑا کے دل پا محمد الرسول اللہ کی صفت تے چی زمنگ پیغمبر امیو لکل ولا نورتلل پڑاول ولا نورتلل بیائے ہم داسی کتاب راوڑے دے او بہترین سنت مبارکی دی نو معلومی گی چی او سڑے ان پڑا دے او دمرا قیمتی خبری کئی نو دا خبری دا دخ پلے دا خبری ورطا چاخو دلی دی برا نراغلی دی کہ دے چرے پڑا ہوا وے نو خلق بشک کولے چی تعلیم کڑے دے گمل یونیورسٹی نا پاس شوے دے دا کتاب خلا پریک دا دنا خخ کتابو نا جوڑا والے شی پدے خبرہ پوئے گا نو بہرحال احاغا امیان چی مولیانو بے تحریف کولو او دوی بے دلیل خبر منلے نو اللہ فرمائی منہم امیون باز دوی نا ان پڑھ دی امیان دی لا یعلمون الکتابا چی نپوئی گی اسمانی کتاب باندے کتاب نا مراد دلتا تورات تے یا کتاب نا مراد دلتا جنس کتاب دے جنس کتاب چاہے کہ تورات ہم شامل دے قرآن ہم شامل دے یعنی دے دا اسمانی کتاب نا یا پنومی کتاب باندے نپوئی گی دا جملہ صفت موزحہ دا امیون دا پارا چی دا آمیان چوک دی اللہ صفت بیانوی لا یعلمون الکتابا امیان حقا ندی چی انگریزی والا نورزی امیان حقا ندی چی ریاضی والا نورزی امیان حقا ندی چی آغا پا سائنس نپوہے گی اے اللہ چوک دی فرمائی لا یعلمون الکتابا چی دا اللہ پا کتاب نپوہے گی نو دا امی دے کد گمل یونیورسٹی پاس کرے دا کد دیر لویت سائنس دان والے نا دے خوچ دا اللہ کتاب نا خبر دے نو دتا عالم ویلے کی گی نا دے ان پڑا دے اللہ دا امیون تعریف کوي لا یعلمون الکتابا دارنگ کتاب چرے کتاب ستوئی کتاب زمنگ دو اصول مسئلہ دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا مسلک دو اصول کتاب دے نور الانوار زمنگا دو اصول کتاب دے حسامی او دا غی شرح دا انامی زمنگا دا احناف دو اصول کتاب دے توزیع تلوی زمنگا دو اصول کتاب دے دا فخر الاسلام دا بزدوی دا طولو لکلی دی الکتاب اسم للنظم والمعنی جميعاً کتاب وہی غشیتا چاہ کے معنی و الفاظ دواروی تش الفاظ تا کتاب نوئی یو سڑیلا دا قرآن طول الفاظ یاد دی حافظ دے دا سڑی تا کتاب ندے معلوم دیتا تدا نشوے لے چھے دتا دا اللہ کتاب یاد دے دل نیم یاد دے زکا چھے دا الفاظ چی دی دا نیم کتاب دے دے سر چھے معنی ور سر شیدہ با پورا کتاب شی پا دے خبرہ پوئے گی دو سا پورے لا پورا کتاب ندے یاد کرے نو پورا کتاب سے شہدے الفاظ و معنی چھے دوارڑی چھے دوارڑنی دا ایتا کتاب نشوے لے دا دا اصول و مسئلہ دا
د احنافو په اصولو کې وګوره ان شاء الله تمامي دنیا کې به څوک غلطه ثابت نه کی. نو الله فرمای لا یعلمون الکتاب، دوی نه پوهیږي په کتاب باندې، یعنی الفاظ خو ولا ورزي خو معنی باندې نه پوهیږي. دا الله مذمت بیانوي. نو چې د یهودو مذمت بیانوي ته بیا ښه سړی چې تاله قرآن الفاظ درځي او معنی نه درځي، څه شی ورځي هغوی له؟ الا امانی. الله جل جلاله فرمای امانی، صرف هغوی له امانی ورځي. د امانی څه شی دی؟ دې تحقیق کول پکار دي. امانی جمع ده د امنیتون، او دا د تمنا نه وتلی دی. امنیتون جمع ده تمنا نه وتلی دی، او دا په معنی د قرأ او د تلا دی. یعنی یو سړی چې تلاوت کوي قرأت وی، قرأ یا تلا. سورہ حج کے اللہ فرمائے آیت نمبر 250 کے اذا تمنا القى الشیطان فی امنیته، کلا چه پیغمبر تمنا تلاوت کئی. دیزے کی تمنا تلاوت دا پار رغلے سورہ حج دے. قرآن نا قرآن باندی چی دلیل نی سے نو بیا با پہ پوئے گی کنا. کلا چی یو پیغمبر تلاوت کوي نو شیطان د هغه په تلاوت کې خپل الفاظ ملاولو کوشش کوي. نو دیزے کی تمنا نہ مراد قرأ دے. او حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاعر دے، پسندیدہ شاعر چې ورته وي. هغه د عثمان رضی اللہ تعالی عنہ د شہادت مبارکی شعرونه وي. هغه وي تمنا کتاب اللہ اول لیلۃ، تمنا کتاب اللہ اول لیلۃ وآخره لاقا حمام المقادری. وی چه تلاوت د اللہ د کتاب کولو پاول د شپے باندے، پاول د شپے باندے د اللہ کتاب تلاوت وی. وآخره لاقا حمام المقادری، او پاخر د شپکے اگا مقرر مرگ سر ملاوش. نو دیزے کی تمنا حسان بن ثابت هم د تلاوت د پاره دا لفظ راوړل. نو الا امانی د تمنا نه وتلی دی، د امنیتون جمع دی. نو مطلب دا دی چې هغه امیان دي، نه ورځي ولا د الله کتاب مگر صرف تلاوت د کتاب کوي. دا قرآن دی، دا د منیر شاکر کتاب نه دی. ښه غور ورته وکړي. او مولیان دا خبرې ولې نه کوي؟ زما خبرې ځان سره ولیکئ. مولا وی چې دا قوم دی ټول جهنم تلاړ شي، خو چې ما پسې به دې ردې ونه وایي. دا قوم دی ټول جهنم تلاړ شي، خو چې ما نه ونه وایي چې دا خراب سړی دی. زه دا ویم چې دا خلق دی ټول ما پسې کنځلې وکړي، به دې ردې دې ووایي یره جي مفتی صاحب تلاوت نه مني، یره مفتی صاحب د تلاوت ثواب نه مني. وګوره مفتی صاحب خو بل شي نه منکر شه. خو چې دا خلق جنت تلاړ شي نو چې ته دا خبره واورې او حدیثو نه او قرآن نه ثابته واورې او بیا یې نه منې، خو ایمان به در کې نه کېږي. نو چې کله یې ومنې نو ته ور باندې عمل وکړې نو تاله فایده وشوه که نقصان؟ پرېږده، ماله خو به خلک کنځلې کوي، خو ته خو به جنتي شي که نه. نو واوره چې الله څه وایي. الا امانی، مگر صرف تلاوت یې کوي. نو امیانو دوه قسمونه دي. یو هغه امیان دي چې نه د قرآن تلاوت کولی شي او نه په معنی پوهیږي، او یو هغه امیان دي چې هغه تلاوت کولی شي او په معنی باندې نه پوهیږي. نو دلته مراد دویم قسم دي. هغه امیان چې هغه قرآن تلاوت کولی شي او په معنی باندې نه پوهیږي. امام رازی رحمه الله او صاحب د لباب عادل الدمشقی دا دواړه وی چې اکثرو اهل علم دا معنا غوره کړې ده دلته چې الا امانی د تمنا نه ماخوذ شي او په معنا د تلاوت باندې شي. دا اکثرو اهل علم غوره کړې ده. ډېر غوروالی دی پکې، او یو پکې دا دی چې استثناء به متصله راشي. او کچرې د امانی نه
امنیتن شی او د تمنا نه ماخوذ نشي نو بیا به استثناء متصل نه ځکه چې دروغ او کاذب په کتاب کې شامل نه دي. په دې مولیان پوهیږي. نو دې کې مزمت راغلی دی د تشو الفاظو د تلاوت او په معنا باندې ځان نه پویول. علماو لیکلی دي چې ټولې ګمراهۍ د دغې خبرې نه جوړې شوې چې زمونږ امیان قرآن نه دي خبر. نو ملا سړي چې څه خوښه ده هغه وایي د خپلې فایدې دپاره، نو بس دوی مني. وانهم الا یظنون، ان په معنا د مای نافیه ده. الله فرمایي چې ندی دوی مگر تش اٹکل کوي. دې جمله کې تاکید د بې علمۍ د دوی ذکر کوي. مخکې وی چې دا په کتاب نه پوهیږي او بیا د یو وهم جواب هم کوي. وهم اصل کې دا دی چې یره جی دوی سره علم نشتا، دوی د کتاب نه ندي خبر، نو دا په عقیده او عمل کې څه کوي؟ الله فرمایي وینهم الا یظنون، تش ګمان پسې روان، تش ګمان پسې. یره جی الله به جنت را کوي، یره الله غفور الرحیم دی، یره جی الله ډیر لوی مهربان دی، یره تمره غټ جنت ته څوک خو به پکې کنه نو چې موږ له نه را کوي چاله به ور کوي. دا ټولې د اټکل خبرې. یره جی موږ د نیکانو خلق او اولاد یو، مړه د چا د مخې خو به مو بخي، دا اټکل دی، ګمان دی تش. الله نه د چا په مخې څوک بخي. کني د نوح علیه السلام زوی به د نوح علیه السلام په مخې بخلی وی، نه به یې غر کولو. ابو طالب به د محمد رسول الله په مخې بخلی وی، هغه له به د اور پاڼې نه وراغوندې. فاطمه او وغیره به د رسول الله په وجه بخلی وی. رسول الله به ورته نه وی چې زم نشم خلاصولی. ځان له خبره ده چې هغوی له به الله جنت ورکوي، زمونږ یقین دی. خو رسول الله ورته وی چې نه خبردار زمو خلاصولی نشم، خپل ایمان. نو دا د هغوی د بے علمۍ تاکید دی چې لا یعلمون الکتاب د پاره وینهم الا یظنون، دوی سره د ظن نه سوای شی نشته. او په اصطلاح د شرع کې ظن علم ته نه وایي. ظن چې دی دا علم نه دی. امام رازی رحمه الله فرمایي چې دا ټولې فرقې چې کومې دغه ځای کې ذکر دي. ګوره امام رازی مفسر تیر شوی دی، مفتی منیر شاکر نه تره دی نه پلار دی نه ورور دی. هغه لیکلي دي چې دا کمې ډلې په دې آیاتونو کې تېرې شوي دي، دا ټولې ډلې نن سبا مسلمانانو کې شته. خلق دی ګوري قرآن یې نه ده. الله دې رحم وکړي. نو دا جواب ول الله ورکوي. دا جواب شو چې تش ګمان پسې روان دي، په ایمان مسلمان ګمان باندې نه دي روان. یره جی الله غفور الرحیم دی، یره جی الله مهربان دی، یره د دومره غټ جنت چې جوړ کړی دی، مړه د چا د مخې، مړه منګه د نیکانو اولاد یو، مړه دا خو سیدان دي که نه. الله اکبر. څوک د پیر مرید دی، د هغه د لمنې لاندې دی وایي زه جنت ته روان. اوس واوره، دا خو د قرآن کریم آیت شو چې قرآن کریم د یهودو مذمت بیان که چې هغوی کې واډله امیان دي، هغوی د کتاب نه ځان نه خبروي، تش تلاوت کوي او خواهشاتو پسې روان دي. نو الله جل جلاله فرمایي چې دا جهنمیان دي. ښه خلق دا قرآن وی او دې قرآن یو ځای کې نه دی ویلي. که موږ تاسو له الله ژوند راکه، په دې قرآن کې تقریبا 13-14 آیتونه دي په دې خبره باندې چې کم سړی د الله د کتاب معنی نه ځان نه خبروي، ضروری نه ګڼي، نو دا سړی ګناهګار دی تر قیامته پورې. ځکه چې د یو لوی فرضو نه سترګې پټې کړې دي. اوس واورئ علماء کرام څه وایي. زه پرېږده زما خبرې، ما پسې خو خلک بدیره دی ووایي. زه کله کله خلق راته وایي که نی الحمدلله زه نه میسیجونه ګورم او نه فیسبوک کې څه شی ګورم، ځکه چې ښه شی پکې شته دی نه، بدې خبرې به واورې نو زه یې اډو واورم نه. خو خلق راته وایي چې یاره پلني ځای کې یو ملا ستا کتاب راغستی و چې وګوره مفتي صاحب وایي چې د قرآن ترجمه فرض ده، چې دا دې نوي کړي نه ته ګناهګار یې. زه پرېږده مفتي صاحب راشه. امام ترتوشی رحمه الله د دې آیت د لاندې لیکي خپل کتاب دی الحوادث والبدع، هغه د صفحه نمبر 70. هغې کې هغه لیکي کانو یقرؤون التوراة ولا يعلمون ما استودع الله فيها من الحكم والعبر الا اماني والتلاوه
امام طرطوشی رحمه الله وی چې دین هغه خلق مراد دی چې هغوی به تورات وی او تورات کې الله څه حکمتونه او څه حکمونه ایښي هغې نه عبرتونو نه ځان نه خبرولو الا امانی ای تلاوت سوا د دینا چې سهار و بیګا بلګیاو یاره ما لس ختمه وکړل ما شل ختمه وکړل ما دیرش ختمه وکړل مسلمان په دې خوشحال دي چې موږ ډېره لویه دنیا ورانه کړه و د الله بنده ټوله روژه کې یو آیت ترجمه وکړه کیدای شي چې دا د لسو ختمونو نه زیات ثوابي دا مولیان ډول کوي په ورځ د قیامت باندې به راشي آیتونه زه یې پټوم نه وخت چې راشي انشاءالله تاسو به زه په یو یو آیت باندې پوه کم قرآن وایي وخت د قیامت باندې به الله ته دا امیان لګیاوي ورته وایي به چې یا الله دا زمونږ مشران او دا مولیان دوی له ډبل عذاب ورکا د دوی د لاسه منګه غرق شو الله به ورته وایي مه خفه کېږه تاسو دواړو له به ډبل عذاب میلاویږي دوی له ځکه چې تاسو یې غولولی تاسو له به ډبل ځکه میلاویږي چې ولې د کتاب نه ځان نه خبره دا خبرې د پټېدو نه دي امام طحاوی رحمه الله شرح معانی الاثار د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله د مسلک ټولو نه اهم ترین کتاب دی دا د شامی نه هم اوچت دی ځکه چې شامی کې تشه فقه ذکر ده او په دې کې د احنافو روایات و احادیث ذکر دي دا د احنافو داسې مستند کتاب دی لکه چې اهل حدیث څنګه خپل بخاری مستند گنی منګه مستند گنو دغه سه احنافو د پارا شرح معانی الاثار انتہائی مستند ترین کتاب دے هغه په اول دویم جلد صفحه نمبر 192 کې لیکي زمنګ د مذهب امام دے هغه وی چې عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ صحابی هغه فرمای کو نتعلم 10 آیات فما نتجاوزهن حتى نعلم ما فيهن من عمل من بلس آیاتنا د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نوی سمرا من برسول اللہ نا عبداللہ ابن مسعود وی امی دے صحابی دے د پیغمبر شاگرد دے دا سے شاگرد نه چې کني بس ټول ورځ ناسته مدرسه کې داخله اغسته دا خپل روزګار هم کوي خزم شتا بچیم شتا وی چې من رسول الله صلی الله علیه وسلم نا لس آیاتنا وی فما نتجاوزهن بمخ کې من نتیریدو رسول الله بمن ته عمره نور نخودلو حتی نا فیهن من عمل چې ترڅو پورې دې نو کې څه معنا او څه عمل او څه حکمونه پراته دي دا ټول چې موږ زده کړي نوې عمره به موږ له نور لس نه خودل دینا معلومه شوه چې صحابه او هم د قرآن معنا فرض ګڼله عبدالرحمن السلمی د صحابه بیان کوي پمدې شرح معانی الاثار هم دغه سرز د کړه د تش الفاظ مو د قرآن پیغمبر نه دي زده کړي معنا مهم زده کوله ځکه چې قرآن کې د یهودو د نورو خلقو مذمت راغلی دی چې تش تلاوت کوي او په معنی ځان نه پوهیږي او صحابه کرامو کې ټول عربیان نه وګوره په صحابه کرامو کې عجم صحابه هم سلمان د فارس وو د ایران وو او همدارنګې صہیب د روم وو بلال د حبشو بلا شیخ خلقو امام مالک رحمہ اللہ د مسلک لوی امام دے آغا په خپل کتاب موطا امام مالک جلد 1 صفحہ نمبر 205 کی لکھی ان عبداللہ ابن عمر مکس علی سورت البقرت سمانیت سنین وی چه عبداللہ ابن عمر صرف سورہ بقرہ باندے اتک کال ترکڑیو یتعلمها ایل فرائض والاحکام اتو کالو کې صرف سورہ بقرہ کې چې کوم احکام دي دا عبداللہ ابن عمر زده کړیو چې معنا فرض نه و نو هغه په سورۃ بقرہ باندې اتکاله ولې تیرول امام مسلم رحمه الله لوی کتاب دے دا حدیثو په صحاح ستو کې په امت کې دویم نمبر دے آغا مسلم شریف جلد 1 صفحہ نمبر 274 کی لکھی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د رسول الله صحیح حدیث راوړي چې هغه د قرآن سره مطابق ده
पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाई यरजीबा कौमन यक़रऊन अलकुरान ला युजाविज़ु तराक़ियहुम, दा से उम्मत बराशी जमा पे उम्मत के बदा से कौम राशि चागुई बतश तिलावत कवी और तिलावत बे दे ज़ैन लांदी न कूजीगी समाना पमाने बे न पुईगी। दा पैगंबर से पत न दे कड़े दा बदवेली दी मुसम्मत बयान करे यानी दा से खलक ब पैदाशी चित्तश अल्फाज बवई और तमाने गम बवर सर नहीं बस तशो अल्फाज बांधे बवक्त रही और हमदारंगी अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु न रिवायत है आगा फरमाई ला खैर फी क़िराअतिन लैस फ़ीहा तदब्बुरुन, हक़ तिलावत के अडो च खैर व सवाब नश्ता चागी के पमान बांधे पोएदलो तदब्बुर नहीं तश अल्फाज वही द यहूद पशानता पमाने जान न पोयवी। वो गोरे अखलाक को हमलतिल कुरान सफ़ा नंबर 73 अल-हिलिया द इब्न अबिद्दीन दुनिया जिल्द 1 सफ़ा नंबर 77 द हदीसो किताब दे मुस्नद दारिमी जिल्द 1 सफ़ा नंबर हयात सहाबा दे जिल्द 3 सफ़ा नंबर 309 इमाम अलूसी रहमहुल्लाह देना अलावा चागा जमंग द मसलक लोय आलिम दे द कुरान लोय मुफस्सिर दे आगा रूहुल मानी के नहम जिल्द के सफ़ा नंबर 152 की लिखी द सूरत आराफ आयत नंबर 205 लान दे आगा वही अल मुराद बे ज़िक्र फी नफ्सिही अन यकून आरिफन बे मानी अल अज़कार वही कमजे की चे कुरान द जिक्र खबर कड़े दा चे तासु जिक्र कवे उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरन या फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम यरे जी जिक्र कवे ओदा पीरानो साहिबानो तस्बीर आगस्ती यरे जी मा 3 ज़रा ज़ला हुए मा 10 ज़रा ज़ला हुए। इमाम अलूसी दे इमाम अबू हनीफा द मसलक लोई इमाम दे आगा वही चे दे न मुराद अज़कार हगा अज़कार दी चे पमाना बांधे पोएगे बल वही बल ज़करा जमौन वही यो लोए गठे डले दो उलमाओ दा खबर जिक्र करे दा अन्न ज़िक्र लिसानी अस्साजिज ला सवाब फीह असलन कम जिक्र चे सड़े कवी उपमानाई न पुईगी और मानी तरफ ते अडो तवज्जो न कवी नु फरमाई चे ला सवाब फीह असलन दा मुनीर शाकिर न वही दा इमाम अलूसी रूहुल मानी की वही ला सवाब फीह असलन टके सवाब दी से मिलावीगी। मन अता बिल कलिमत तय्यबते चाचे कलिमत तय्यबाद शहादत वेला या अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह हुए या ला इलाहा इल्लल्लाह हुए गैर मुलाहिज़िन मानाहा खुप माने बांधे दे न पोए दो या जान पे बांधे पोए नक औ जाहिलन बिही या तेना ना खबरो ला यउद्दु मोमिनन इंदल्लाह दा अल्लाह पनिस द सर मुसलमान न रहे दा वड़ी खबरी न दी दुनिया के दा सड़े मुसलमान दे द काजी पनिस बांधे कचरे कजीता पेश चे द कलीमा वेले दा पमाना ही न पुईगी खबर है न दे खबर निकाह वर सर रवा दे खजे वर कवल जायज दी हर चरवा दी जका चे दुनिया के जाहिर बांधे खबर अदा उस जाहिर के कलीमा हो अल्लाह पर जाहिर फैसले क़यामत के बाद अल्लाह जल्ल जलालुहु दा सड़े मुसलमानानो की न मनी वर्त वही बत मुसलमान शवे नहीं ताल द कलमे मफहूम व माना व मकसूद सर मालूम न हो दा कम खलक ची गुलीगी प पीरानो बांधे दा कम खलक ची गुलीगी प मुलियानो बांधे कल कब्रुनु ता वलाड़ दी औ कल औलियाओ न वक्ति कई औ कल द कानो न यरीगी औ कल द पेरियानो न यरीगी औ कले लासुनु त तारुना चवली दी कले गाड़े ल तारा चवले दे दा वले दा द कलिमे प मफहूम न दे पोई कनी चरे बैदा खबर मनले दब सवाल न पैदा कीगी ची द मुला हगा खबर मनले वे चागा द अल्लाह ज़ात व सिफात सर टकराव खुरी अगा बद संग मनला खुच मनले दा जके मनले दा चे दे द कलिमे माने न खबर बस पनामी मुसलमान दे नु दा इमाम अलूसी रहमहुल्लाह फरमाई इमाम ज़रकशी रहमहुल्लाह अल बुरहान फी उलूमिल कुरान दा हग किताब दे जिल्द 1 सफ़ा नंबर 463 की लिखी अन्नल मकसूद मिनल क़िराअत अत-तदब्बुर वही तिलावत के असल मकसद दादे च तो पमाना पोएगे वो सोच पे गए दा असल मकसद दे प तिलावत के वो चिते पमाने न पोएगे च सोच पे वो के नो दे के च फायदा ब्या हगा प 145 सफ़ा की लिखी अल कुरान लम युनज़िलहु तआला इल्ला लियुफ़हिमहु व युअलमा व युफ़हम वही दा किताब
نه دی الله نازل کړي مگر صرف د دې د پاره نازل کړي دی چې دا خلق قربان دی پوي کی او خلقو هم مقصد صرف دا دی چې هغوی ځان ورسوي پوي ته وغه په معنی سره سړی پويږي. امام نووي رحمه الله زما ترزوی نه دی او نه زما ملګری دی په دنیا کې چیرې جی دا د مفتی صاحب د پارټۍ والا دی. دا ټول د هغو مولیانو حواله در کوم چې نن نه 200 کاله مخکې تیر دي. امام نووي شرح د مسلم کی لیکي جلد 6 صفحہ نمبر 105 کے ان قوما لیس حظهم من القرآن الا مروره علی اللسان. وی دا سے قوم مراد دے پدی حدیث کی دیو حدیث شرح کئی چی اگوی با قرآن کی نور حصہ نہیں صرف د جب نہ سوا چی جب ور باندی تے رہی. فلا یجاوز تراقیہم د دوی دا قرآن د لاندی سینے نہ مرے نہ لاندی نہ تیریگی. ولیس ذالک هو المطلوب او دا تش تلاوت دا لاڑو مقصد نہ دے. دا امام نووی وی. امام قرطبی رحمہ اللہ وی. امام قرطبی رحمہ اللہ تفسیری قرطبی کے جلد 1 صفحہ نمبر 475 اغوی تدبروه واحفظوه وقرؤوه وعیده امره ووعیده. تاسو دو قرآن تدبر کوئے او یادوئے او دی کی وعد و وعید یادوئے. قلت هذا هو المقصود. آغا وی چه قرآن نا اصل مقصود ام دغا پویدل دی. موطا امام مالک کی امام مالک رحمہ اللہ فرمائی. امام مالک خزمہ دا پارٹے سڑے نا دے جلد 1 صفحہ نمبر 73 آغا وی سیأتی علی الناس زمان قلیل فقہاؤہ کثیر قراؤہ یحفظ فی القرآن و تضیع حدودہ. وی یو صحابی بل ملگری تا نصیحت کئی ورتوی چھ مبارک شا تا دا سے وقت کے چھ پا دے وقت کے خلق دو قرآن دا الفاظ دیر غم نکئی. الفاظ و خیستہ کولو قیرتنو پسی ندی لگیا خود قرآن معنی او مفہوم باندے زان پویوی عمل پی کئی. دا سے زمانہ را روانا دا چاگی کے بعد الفاظ و خیستہ کولو باندے زور وی او دا سے بتلاوت کئی اعوذ باللہ من الشیطان تبوی چک سبحان اللہ او یو قسم او بل قسم قرآن بوئی الفاظ بخیستہ کئی. او تا صبح کی دیشی زما استاذ شیخ القرآن والحدیث مولانا منظور مینگل صاحب نه دا اوریدلی دا هغه په کلیپونو کې شته دي چې هغه وایي چې دغه تلاوت اړو جایز نه دی چې دا خوندونه تی خلک اخلي. دا د شرع نه دی ثابت خو نن سبا رواج دی د چا پلار به وایي چې دا نشته. نو هغه صحابي ورته زمانہ کې چې دلته د قرآن الفاظ باندې څوک توجه نه ور کوي خو د قرآن معنی باندې او علم باندې او عمل باندې خلک سر ور کوي. دا سه وخرا روان دی. سیأتی علی الناس زمان قلیل فقہاؤ. دو قرآن پویدون کی بنی کم بی او دو قرآن یادولو والا او دو حروف ٹکولو والا با ہر جائے کہ با دا حفظ مدرسی وی. دا حفظ مدرسہ دا جی دا نسل کسان حفظو کو دا 200 کسانو حفظو کو خود قرآن ترجمہ نورزی. وتضیع حدودہ. دو قرآن چی کم حقوق دی آگا بزایا کئی زکر چی حافظ کو خبر بھی نہ دینا چې قرآن کی چلی کلی او دا خبری مولیان ولی نه کوي ځکه چې د قاریانو او د امیانو خو کثرت ته کروڑونو باندې او په کروڑونو باندې حافظان دي. نو چې دا د مولانا خلاف شي مولا بخوري څه شي. من خو لیونیو من خدا وایو چې دا نه ګورو چې تاوان ده پکې. من خدا وایو چې دا خلق جهنم نه بچي خیر ده کمنګ نه کروڑونه خپکیږي خپه دي شي او چې هغه یو خپه نشي. نور پدے حوالو باندے صرف غور ہو کے دو قرآن پدے آیت باندے صرف غور ہو کے جگڑو ضرورت نشتا نہ دا کنزلو ضرورت شتا. سیر و اعلام نبلا کے علامہ ذہبی رحمہ اللہ یو خوب بیان کرے او دا مولیان چھ کلت خبر شنو آغا بیانوی. سیر و اعلام نبلا کی وی چھ امام مالک رحمت اللہ علیہ یو خوب لید آغا اللہ پا خوب کیو لید. اللہ نے پختن اوکڑا چھے اللہ تو دو قرآن کریم پتش تلاوت ثواب ورکائی کمانی باندی پوئیگی ثواب ورکائی. ویچے اللہ ورطاوی چھے سوک پمانی نپوئیگی اغلم ثواب ورکوم چھے سوک پمانی باندی پوئیگی اغلم ثواب ورکوم. وی گورا دی زین ثابت شو چھے بغیر دا ترجمین قرآن کی ثواب شتا. نو گورا دا واقعہ من گڑت تا
دی کے کذاب راوی دے احمد بن محمد بن حسن بن یعقوب ابن مقسم المقری العطار دیتا محدثینو کذاب ویلے دے دا واقعات دا جوڑا کڑے دا او دا مضبوط دروغجن سڑے ہو دا دے دا پارا ہو گو رہے سوالات حمزہ بن یوسف السہمی صفحہ نمبر 153 تاریخ بغداد جلد 4 صفحہ نمبر 429 میزان الاعتدال جلد 1 صفحہ نمبر 134 لسان المیزان جلد 1 صفحہ نمبر 260 ترجمہ نمبر 80 دی ٹولو دی راویتا و دی واقعی تا من گڑت ویلی دا من گڑت واقعہ دا نواب محمد قطب الدین خان دہلوی مظاہر حق جدید دا مشکات شرح دا جلد 2 صفحہ نمبر 386 کی لیکی چی دا تلاوت اعلی مقصد دے اغا فکر کول دی تدبر کول دی تش تلاوت مقصد نہ دے چی احکام الہی سڑی تا مستحضر نہیں وی بعض خلق قرآن وی حدیث کی راضی چی قرآن پا دبان دے لعنت وی دا آغا سڑے دے چی طول عمر دے تش تلاوت تا لگیا دے پا معنی زان نہ پوئے قرآن پا دا سی سڑی لعنت کئی حدیث کی راگلی دی ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو روایت تے آغا وی چی دا قیامت پا ورز باندے با اللہ قاری تا ہوئی یقالو لصاحب القرآن اقرأ ورتقی اے قاری صاحب دا تصوری دلیو اکثر دا حفظ پا جلسوں کی دا بیاناتو کی منگم وایو قاری تا و حافظ تبا اللہ تلاوت کوا و برخی جا نو چی کلا آخیری کمزے کی آیت ختم شی دا درجات با ختم شی یعنی شپک زرنا برا با دا درجائی و دا جنت و درجہ دا دنیا او دا آسمان پورے دا نو چی دا شپک زر درجے براو خیجی دے با سمرو چلی دا دے حدیث مبارک لان دے مظاہر حق کی لکی جلد 2 صفحہ نمبر 407 کے آغاوی چی دے صاحب دا قرآن نا مراد حقا تلاوت کون کے دے چاگا پا معنی پوئی گی و عمل پی کئی تش الفاظ کا چا یاد کریوی آگا پا دے کے داخل نہ دے وہ سڑی دا خو زمادت پارٹے سڑے نہ دے کنا دا خو گورا پا ہندوستان کے تیر دے او مظاہر حق جدید پینز جلد ہے دا مشکات شرح لکلی دا او مانا پا کالونو مخ کے تیر شوے دے آگا وی چھ دینا مراد آگا سڑے دے چھ پا معنی پوئی گی او غور اور باندی کئی عمل کئی او کچوک دا سے تدبر پہ نکئی نو ولٹا قرآن پہ لعنت وائی دا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت ہے من شغلہ القرآن عن ذکری و مسئلتی حدیث تے پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھ کم سڑے زما قرآن زدہ کولو او تلاوت کولو دے دا دینا منع کڑے دے چھ دے سوالو کی یعنی دعا دے زکنشی غختے چھ ٹولا ورس تلاوت کئی بل سڑے لگیا دے مانا سوالو نہ کئی او دے تشے تلاوت کئی نو دے تلاوت دلاسا دے دعانا منع دے نو اللہ فرمائی چیز دی سڑی تا دا غختون کنا پچو چند دیر ورکوں ذکر چھ دے پا قرآن لگیا دے دا دے حدیث دلان دے مظاہر حق لکی جلدو صفحہ نمبر 408 آگا وی چھ دینا مراد مفہوم او دا معنی سر قرآن ویل مراد دی دینا تش تلاوت نہ دے مراد او کہ یو سڑے یو آیت تلاوت کی پرو غورت کی الحمدللہ رب العالمین خو پمانے سوچو کی او پمانے کی غورو کی دا دمرا لوی ثواب دے چھ لس زلا قرآن تشو الفاظ سرا ختم کی دا اور پسینی شیر سے دے دوی سے ہوئی یہ رجی پا یو ٹکی لس دے کے ملاوی گی دا خو حالا ملاوی گی چھ کلتا دا اللہ کتاب مانے او تا دا اللہ کتاب باندے عملم کوئے او ستا دا ایمانوی چھ زدا کتاب وے ما رستوی معنامز دا کون بالکل دا تلسنا سل بدرتا ملاوی خوچ تا اڈو ٹول عمر کے ترجمے تا ارادہ نہ لرے اللہ سر دشمنی کوئے و اللہ نے نیکی خواڑی سوال نہ پیدا کی دشمنانو تا نکے نہ ملاوی امدارنگی مظاہر حق دویم جلد 414 مو گو رہے 448 مو گو رہے دینا علاوہ امام علوسی رحمہ اللہ روح المعانی جلد 21 صفحہ نمبر 169 کی لکی دا گورا حقا مفسر دے چنن نچو سو کالا مخ کے تیر دے و دے امام ابو حنیفہ دا مسلک لوی مفسر دے المعتبر شرعان ما یکونو فی ضمن جملت مفیدت کا سبحان اللہ والحمدللہ وہی ذکر کی ٹولونا مفید ذکر حقا دے چاگا مرکبی مفید وی جملہ مفیدہ وی
یعنی تش الله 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 کيو سړی کوي په دې ثواب دا مرکب مفید نه دی الله اکبر ور سره کا الحمدلله ور سره کا چې کم از کم هغه معنی صحیح وباسي بیا به ثواب ملاويږي ان دارنګي هغه وی وانهم اجمعوا ولا ان الذکر المتعبد بمعناه لا يصاب صاحبه ما لم يستحضر معناه وی چې کم ذکر سره ثواب ملاويږي عبادت کیږي هغه ذکر تلاوتم ذکر دی کنه هغه ذکر هغه تلاوت دی چې هغه کې معنی حاضر وي په دماغو کې اذا كان غافلا عن المعنى غیر ملاحظ ومستحضرا اياه لا يصاب اجماعا وی کچره زړه غافل وي د معنی نه نه قرآن معنی ورزی خدای سوچ پہ نہ کئی ہم دا سی تلاوت کہ الحمدللہ رب العالمین معنی ورزی خود سوچ پہ نہ کئی تلاوت بے سوچ کئی یا ولا ورزینا او دے دا سی تلاوت کئی اجماع دا امت تا ان اتفاق دا امت تے چلا یصاب دی سڑی لٹکے ثواب دا مولا پا دے باندی سوزی چی تالا ثواب ملاو نشی اگا تالا لامن ڈکئی اگا تا توی جو اگا مکہ دیر ثوابونا ملاوی زدر تویم چې پینه ملاویږي نو زما خبره چې در ورسی ته به د قرآن ترجمه زده کس فائدہ کې بشي او کچری داغه په خبره د عمل وکړو قیامت پر ورځ خبره زما ټیکو وتا بیا به څه کوي که داغه ټیکو وتا زاسم جنتی خو که زما ټیکو وتا څه وکړي لږ سوچ پکاري دا امام علوسی وی امام قرطبی چې دا د قرآن مفسرین دي دا خلق چې نوې تا به قرآن معنم نشو کوله دے امام قرطبی جلد 1 صفحہ نمبر 21 کی لکھی مثل الذین یقرؤون القرآن ولا یعلمون تفسیرہ کمثل قوم جاءهم کتاب من ملکهم لیلا وليس عندهم مصباح فتداخلتهم روات ولا يدرون ما في الكتاب وہی چکم سڑے قرآن وہی پمانے نہ پوئیگی د دې داسې مثال دی لکه یو قوم ته د بادشاہ خط راشي او تور شپوي دوی سره رڼا نوي چې پړاوي کی خو زړه ته تشیر نه نوځي چې را بادشاہ خو څاډر را لګلې دی نور خبر نوي یا جزانو باندې پترساش پتیریږي وای چا چې د قرآن ترجمه نه ځان نه خبر کړي هغه غسی دی په ایمان موږ ټول د غسی نه یاره موږ په الله کتاب باندې ایمان دین چې ته په پوهیږي نه څنګه ایمان دې پیرا وړي دا خبره اهمه ده دا سنه ده چې بس تش ما پرې خندا او نخره وکي یاره مفتی صاحب ماجیبه خبرې کوي په دې زما د خبرې جواب نه کیږي زه په یو شی باندې 300 حواله ورکوم ته نرشه په 200 ورکا وایا چې دا سنه ده دا سنه بیا به دې زو منم په دې خو نه کیږي چې ته ما پرې صرف خندا وکي او خلکو ته کتاب وخای چې مفتی صاحب دا وایي وګوره ټوله دنیا دا وایي مفتی صاحب دا وایي ټوله دنیا خو ډیر څه وایي ټوله دنیا ګیره خری خو حرام ده ټوله دنیا سیګریټس کی خو حرام دي ټوله دنیا بربنډ ګرځي خو حرام ده د ټوله دنیا په کورونو کې شرعي پرده نشته خو حرام ده اند قمولیان کورونو کې شرعي پرده نشته یو مولا وګوره چې داغه کرا ورارن نه نوزي یا پکې ورور نه نوزي یا د ترزوي ور کرا نزي یو مولا راته خو خیز بیان در نو ته به وسوي چې کني دا جایز ده سوره نساء وګوره سوره نور وګوره پته وته ولګي امام سیوطی رحمه الله دا هغه مولا دی چې دوی د 12 ربیع الاول د عید میلاد النبی ټول بلډینګ په د باندې ولاړ دی دا امام سیوطی په الاتقان جلد 1 صفحہ نمبر 106 کی لکھی القراءة بالتدبر والتفهم فهو المقصود العظم والمطلوب الاهم وی چې د قرآن د تلاوت اهم مقصد دا دی چې ته په معنا پوه شې او په مقصد باندې ځان ورسوي چې ما ته الله څه ویلي دي یو آیت په معنا دی پوه شې خو چې مقصد نه خو خبر شي کنه حسن بصری رحمه الله چې دا د ټولو پیرانو بلډینګ په حسن بصری باندې ولاړ دی وی چې حسن بصری د علی نه وی دا طریقې راوړي دي مونږ وی چې حسن بصری او علی لیدل نه دا بخپل ځای کې ان شاء الله مونږ تاریخ سره ثابتو آغا مفتاح دار السعادہ جلد 1 صفحہ نمبر 236 کی لکھی انزل لتدبر فجعلوا تلاوته عملا حسن بصری وی چې دا قرآن نازل شوی و د معنی او د پوهې مقصد د پاره وی خلق تلاوت نه بس کتاب جوړ کو چې بس تلاوت کو دا ډېر خلق د دینه عمل جوړ شیخ ولی الله کابل گرامی لوی عالم تیر شوی دی اوس وخت کې تیر شوی دی آغا اعلام الاعلام آغا په صفحه نمبر 100
79 کی لکی آغا قل الفقهاء وکسر القراء دیزے کی آغا لکی وگد بحث کڑے جڑائے کڑے دا چه ظرف ارمان کوما دا حفظ مدرسے زیادت شوی او دا علم مدرسے کم شوی او دا خلق توجہ حفظ طرف تدا تش الفاظ ویو پمانے جان نپویوی اکثر خلق ان پڑھ دی دا اللہ دی کتاب نہ بے خبر دی مولیان او گمراہ خلق کی چکم طرف تبوزی اخ طرف تبوزی. امام وحبت الزحیلی ولی دیر دنیا پمن کی کار کڑے دے بی دین خلق راشی پیغمبر علیہ السلام روایات تی ضیاء النور کی شیخ الاسلام زمنگا مولانا محمد طاہر نور اللہ مرقدہ راوڑی دی او دا سے وقت براشی چی ممبر باندے با شیطانان ناس دی خلقو لبا دین پڑا ہوئی سوکتے خدا آخر زمانی مولا دے شیطان بتی جوڑی. تفسیر سراج المنیر جلد 5 صفحہ نمبر 173 کے علامہ وحبت الزحیلی دا عرب و عالم دے زمانگ پا پارٹے کے ندے آغا وئی چی دے آیت نا معلومہ شوا وجوب تدبر القرآن بمعرفت معانی ہے هذا امر مفروض علی کل مسلمن وی دے آیاتون ذکر کری دینا معلومہ شوا چی دا قرآن ترجمہ فرض دا او هذا امر مفروض علی کل مسلمن و دا پا ہر مسلمان فرض دا لا تکفیہ التلاوت من غیر تعمل صرف دا قرآن پا الفاظ ویل کافی ندی بغیر دا معنینا داغوی. شیخ امین اللہ الپشاوری فتاوی الدین الخالص جلد 4 صفحہ نمبر 182 کی لکھی من یقرأ القرآن ویتلوہ بلا تدبر و تفہم کم سڑے چھ قرآن کریم وائی بغیر دا تدبر و تفہمنا او ضرورتهم نہ محسوسوی چھ زدی مخ کی ترجمہ وکم نو دا سی سڑی تا ثواب نہ ملاوی گی. دا شیخ امین اللہ الپشاوری رحمہ مدذل العالی وی. امدارنگی زمنگا شیخ عبدالسلام رحمہ اللہ احسن الکلام جلد 3 صفحہ نمبر 331 کی لکی شیخ امین اللہ وی من یقرأ القرآن ویتلوہ من غیر تدبر ولا تفہم معناہ مع قدرته على ذلك فهذا قد جاء في حقه الوعید فی الكتاب والسنہ. سرد دی چھ دا قرآن معنی زد کول آسان خبر دا مدرسی ڈیری دی مولیان ڈیر دی بیایم نزد کئی وی دی پا بارکی قرآن و سنت کی وعید راگلے دے دا سڑے گناہگار دے. شیخ عبدالسلام احسن الکلام جلد 3 صفحہ نمبر 331 کی لکی چھ زما پا نس باندے راجہ خبر دادا چھ کم سڑے تلاوت کوی طول عمر او د تدبر او د تفاهم ضرورت محسوسی ہمیشہ د پار ارادہ دانوی چیز با ترجمہ کوم دل بالکل ثواب نہ ملاوی. احسن الکلام گورے د پختو کتاب دے. شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ د دیوبند و د ہندوستان ټولو نہ لوی مشر تیر دے دا حق حوالہ باندے اشرف علی تانوی بوادر و نوادر کی لکلی دی 331 صفحہ کے در اول سن تمیز این کتاب را بایشان تعلیم باید کرد تا اول چیزے کے درجہ فعالی شان افتت معنی کتاب اللہ باشد. وہی چھ بچو لکل سڑے تعلیم ورکی نو پکار دے چھ ٹولو ناول الفاظ سنگ ورطوئی نو فوراً ورپسے معنی چھ دا مشروم زڑتا ٹولو ناول دا قرآن معنی کوزشی دا شاہ ولی اللہ ہوئی. شاہ عبدالقادر رحمہ اللہ دا ٹول دیوبند علماء استاز دے آغا وہی شاہ اشرف علی تانوی 332 کلی کی بوادر و نوادر کے وہی چھ دا اللہ ناراضگی اور رضامندی دا چھ سنگ قرآن خائی دا سی مولیان نشی خائلے نوی ما سوچ وکا چھ دا قرآن ترجمہ با امیان سنگ ازدکی نوی ما پا ہندے جب کی زکا ترجمہ وکڑا چھ دا خلق ترجمہ ازدکی دے ہندوستان خلق. بوادر و نوادر کے اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ پخپل ہوئی صفحہ نمبر 333 کے آگوی تعلیم قرآن سب کے لیے صغار ہوں یا کبار عوام ہوں یا خواص مطلوب و معمور ہے. وہی دو قرآن معنی تعلیم دا ہر چاہتا کوڑو کے دے کا غٹتے کا خاص دے و کا عام دے اگر دا پارا مطلوب او ضروری دے. اس میں تعلیم ترجمہ بھی داخل ہے پدے کے دا ترجمہ تعلیم ہم داخل دے. جس طرح کہ عوام عرب مستثنا نہیں اس طرح عوام عجم بھی مستثنا نہیں. لکسنگ دا عرب و خلق تینا مستثنا نو پیغمبر معنی باندے پوی اول اور وہ سم مستثنا ندی دا غس عجم ہم مستثنا ندی. بعض خلق غجوڑی یہ رجی دا الف لامیم چھ دے دا حروف مقطعات چھ دی دا دیکھو معنی نشتا کنا بیا با دیتا چکو نو ولی تا قرآن کی ندی پڑھاو کری چھ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها او تا قرآن کی ندی پڑھاو کری چھ فتقوا اللہ مستطاعتم
الله نه دومره ویریږه چې څومره دی وسوي. الله دومره تکلیف چاله نه ورکوي چې وس نه وي. د الف لام میم معنا الله را لېږلې نه ده، نو موږ به پې نه نیسي. لہذا د کم شي معنا چې نه ده را لېږلې، نو ته هغه شی پې ولې قیاس کوي چې هغې معنا قرآن معنا خو الله را لېږلې ده، هغه خو زده که که نه. په الف لام میم خو دې ځکه نه نیسي چې فاتقوا الله ما استطعتم، الله یې معنا نه ده را لېږلې. نو دې آیت نه دا معلومه شوه چې د قرآن ترجمه هر ښځې و نر باندې فرض ده چې قرآن نه ځان خبر نه کې حلال و حرام و جایز و ناجایز و د ملا د کو فراډونو نه ځان نشي خبرولی. کله به وایي چې دا ملا ټیک وایي، کله به وایي چې دا ملا ټیک وایي، کله به یو بیزې غونې یو شین ډکي پسې بیم بیم کوي، کله به بل ډکي پسې بیم بیم کوي. او د قرآن ترجمې نه بغیر تش تلاوت باندې ثواب ملاویږي، خو الله چې ستا اراده وي چې زه به ترجمه زده کوم انشاءالله راتلونکي وخت کې ورځ بعد میاشت بعد کال بعد ویم الله کتاب دې ځان ملامته ګڼي ګناهګار ګڼي ثواب به درته ملاوي. او که د سره ځان ملامت هم نه ګڼي ضرورت هم نه محسوسوي بیا به نه ملاوي. بس لفظي ترجمې ته ګوره دوباره. افتطمعون واذا لقوا الذين آمنوا، او کله چې دوی مخامخ شي مؤمنانو سره، قالو نوای دوی آمنا ایمان راوړی دی من. واذا خلا بعضهم، او کله چې لاړ شي بعضې د دوی یعنی دا منافقان الی بعضې مشرانو د یهودو ته، هغه مولیانو محرفینو ته، قالو هغوی ورته وایي اتحدثونهم، آیا خبر ورکوي تاسو دوی ته یعنی مسلمانانو ته حالونه وایي بما د هغه شي فتح الله علیکم چې کورا کولاو کړي دي الله په تاسو باندې. تاسو د هغوی خبرو اطلاع ورکوي مسلمانو ته، مه ورکوي کني نو عاقبت به دا شي لیحاجوکم، د دې دپاره چې دوی به دلیل ونیسي په تاسو باندې به په هغو معلوماتو او هغو خبرو سره عند ربکم پنځ د رب تاسو. افلا تعقلون، نو آیا د عقل نه کار نه اخلئ؟ اولا یعلمون، آیا دوی نه پوهیږي ان الله چې یقینا الله یعلم پوهه دی ما په هغه څه باندې یسرون چې دوی پټوي وما په هغه څه باندې یعلنون چې دوی ښکاره کوي. ومنهم، او بعضې د دوی نه امیون آمیان دی انپڑ، لا یعلمون الکتابا چې نه پوهیږي په کتاب باندې یعنی معنی نه خبر نه وي، الا امانی مگر روان دی پارزوګانو خواهشاتو پسې. وانهم، او ندی دوی الا یظنون مگر اٹکل کوي. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یا اللہ دا حضر جمع ایمان کامل نصیب کا. یا اللہ کمزے پوری چی آواز چا ورطا غگنی ولے دے دنیا و آخرت خیستہ کا. یا اللہ چی چاہم اور دلے دے عمل کولو توفیق ولور کا. یا اللہ سوکم چی زمنگ در ساوری پروردگار دا قرآن خواگئی زڑتا کز کا. یا اللہ دا دے کلام پا برکت دا ہر قسم فتنو نہ وساتا. یا اللہ دا دے قرآن پا برکت پا کورونو پا مالونو کی برکت واچوا. یا اللہ پا دے قرآن پا برکت جنتون نصیب کا. یا اللہ مردگان او بخا. یا اللہ دا زمنگا چی سمر شاگردانو ملگری دی رب العالمین منگتا غلار نصیب کا چی تپی رازی کے گے. یا اللہ گیر چا پیر چی سمر مسلمانان دی پروردگار عالم دا دے کلام پا خاطر دا دوی دشمنیان پا دستے بدلے کا. یا اللہ خپل قرآن تا اکے نوا. یا اللہ دا غیرتی خلق تے غیرتی کتاب باندے پوئی کا. یا اللہ دا ایماندار خلق دے صحیح ایمان ورتاو خایا. یا اللہ قرآن و سنت باندے پوئی کا. یا را بچیو کی نیکمل علماء اولیاء جوڑ کا. یا اللہ دوی نیکمل علماء اولیاء جوڑ کا. یا اللہ کورونو کی عزتنا نصیب کا. یا اللہ خزیو بچید بے عزتیو نہ وساتا. یا اللہ دا کم وائرس چراغلے دے دا تمام مسلمانانو حفاظتو کا. یا اللہ زمنگ پا ملک امن راولا. یا اللہ کسوک غواڑیو کا نغواڑی زمنگ دا ملک قانون قرآن کا.
یا الله د کفارو سازشونو نه تمام مسلمان اسلامی ملکونو حفاظت وکا یا الله د پاکستان خصوصی حفاظت وکا اللهم ربنا آتنا فی